ګلزمانه دغه یو نظم دی چې شهید وطنه د زړه په وینو دې ساتم زما شهید وطن او ټوټې ټوټې دې ټولوم زما شهید وطنه ستا په دې خړو خړو دشتو ګلدرو مې قسم ستا په دې ورانو ورانو میلو کنډوالو مې قسم چې په خپلو وینو به د خپل وجود پالنه کوم د هر ظالم نه به د دې خاورې پوښتنه کوم نو په داسې وخت کې بې پښتو یم بې پته یم او زما وطنه تا ته دومره ملامته یم پښتون به نه یم چې بیرته ستا شمله وانخلم او ژبه به غوڅه کړم چې چېرته دې نامه وانخلم نو چې تا سینګار کړي د سینګار سرونه پاتې نه دي او هغسې نشته اوس د کار سرونه پاتې نه دي له ځان ویریږو په خپل ځان هم اعتبار نشو کوی امن مو خوښ دی خو ناره یې په جار نشو کوی نو وخت د کافر غوندې په تا د جبر وار کړی دی او هر سړي دلته د سرونو کاروبار کړی دی بس وینې وینې دې سینه شو په ما ګران وطنه اوس درنه جوړه هدیره شوه په ما ګران وطنه خو د پرهرونو نه سرې وینې څڅوم لالیا او ورځم د خاورو نه نجیب را پاڅوم لالیا دغه بېرحمه واکداران ورته په ګوته خایم دغه د خاورې دلالان ورته په ګوته خایم چا چې مونږ خرڅ کړو چا زمونږ جنازې خرڅې کړې چا چې ایمان خرڅ کړو چا چې عقیدې خرڅې کړې مننه چې زه دې بشمیره یتیمان کلارولی نشم زما وطنه په ایمان درته کتلی نشم نو وخت ډېر ښه راوست د سرو وینو ترمیم وطنه په ژړا ستړی شوم زما یتیم یتیم وطنه نو په نه خبره مو په خپلو کې سرونه وران کړل او د بعضې خلکو د اسلام په نوم کورونه وران کړل په نه خبره مو په خپلو کې سرونه وران کړل او د بعضې خلکو د اسلام په نوم کورونه وران کړل نو د نفرتونو په سرور پښتانه مه بیلوئ د خدای دپاره بس د نور پښتانه مه بیلوئ نو ستا د ښایست او د ښکلا بدل به نه اخلم او وطنه ته څه وې چې ستا بدل به نه اخلم ستا د ښایست ستا د ښکلا بدل به نه اخلم او وطنه ته څه وې چې ستا بدل به نه اخلم د خپلو وینو د خپل کام به ترې تپوس کومه د هر سحر د هر ماښام به ترې تپوس کومه نو مونږ د سپرلو د سرو ګلونو د مسکا قاتلان مونږ د دې خړو پښتنو د پښتونخوا قاتلان مونږ د دې خاورې د ښایست او د ښکلا قاتلان مونږ د ادم په ذات کې نه یو د هوا قاتلان مونږ د سپرلو د سرو ګلونو د مسکا قاتلان مونږ د دې خړو پښتنو د پښتونخوا قاتلان مونږ د دې خاورې د ښایست او د ښکلا قاتلان مونږ د ادم په ذات کې نه یو د هوا قاتلان نو هغه چنار چا سوځولی دی کوڅه ورانه ده هر یو دیوال په وینو سور دی میکده ورانه ده ستا هر چمن ستا هر ګلشن نه د بارودو بوی ځي ستا د تنکي تنکي بدن نه د بارودو بوی ځي نو ستا د ښایست ستا د ښکلا ستا د شملو قاتل یم وطنه ستا په ورانولو کې زه هم شامل یم ستا د ښایست ستا د ښکلا ستا د شملو قاتل یم وطنه ستا په ورانولو کې زه هم شامل یم مونږ په شریکه ستا د مات وجود ټوټې خرڅې کړې مونږ خپل ایمان خرڅ کړلو مونږ عقیدې خرڅې کړې نو د بېوسۍ وخت کې په سترګو کې ساتلی نشم زما وطنه په ایمان درته کتلی نشم نو ما ته معلوم دی زه نختر او چنار پیژنم زه د دې خاورې هر خاین او غدار پیژنم ما ته معلوم دی زه نختر او چنار پیژنم زه د دې خاورې هر خاین او غدار پیژنم نو اوښکې دې پاکې کړله اوښکې دې پاکې کړه وختونه چېرته تللي نه دي او زما لالیا پښتانه خو چا وژلي نه دي نو ای د غازي امان الله د غزنوي وطنه درنه لوګی شمه زما لوګي لوګي وطنه که د وخت سیال چېرته پیدا شو نو ګټمه به دی که بل خوشحال چېرته پیدا شو نو ګټمه به دی نو ای بل خوشحال چرته پیدا شو نو ګټمه به دي په تا راټول مې دی رخې رخې ګریوان وطنه ای د ملنګ عبدالرحمن او باچا خان وطنه نو تر څو به داسې وي په خپلو وینو رنګ وطنه خدای خبر چا کړی راته دغسې بدرنګ وطنه زه به تر څو پورې ارمان پسې ارمان کومه زه به تر څو پورې په قبر کې اذان کومه زه به تر څو پورې ارمان پسې ارمان کومه زه به تر څو پورې په قبر کې اذان کومه لکه د دواړو سترګو تور داسې ساتمه خاوره زراره زه خو لکه مور داسې ساتمه خاوره مننه ژوندی اوسئ سلامت اوسئ او بیا راشئ ستاسو مننه کومه چې په داسې لنډ تنګ وخت کې تاسو د پښتو د ادب لپاره دومره زیار کوئ دومره هلې ځلې کوئ نو الله دې ستاسو دغه هلې ځلې په کار راولي او په کار ده چې دغه ملګري سپورټ کړي ستاسو دغه چینل ستاسو دغه فیسبوک پاڼه او دغه خپرونې چې مخکې لاړې چې خلکو ته هغوی ته څه استفاده وکړي کور مو ودان ډېره مننه